د تیرې جمعې په ورځ بغلان، تخار، بدخشان، هرات او غور ولایتونو کې د سخت ورښتونو له امله سیلابونه راوتلي چې درانه ځاني او مالي زیانونه یې اړولي. اسلامي امارت اړوند ادارو او د ولایتي مسؤلینو ته سپارښتنه کړې څو د خلکو د ژغورنې، د مړو رایستلو او د ټپیانو درملنې لپاره خپل ټول امکانات په کار واچوي، او دغه راز له خیریه موسسو او بنسټونو یې غوښتنه کړې چې سیمو ته اړینې مرستې ورسوي. تر اوسه دغې پیښې ته جاپان او متحده عربي اماراتو سفارتونو د خواخوږۍ پیغامونه خپاره کړي. د میرویس عزیزي د 50 میلیون افغانیو د کوزي پښتونخوا سوداګر او د پېښور زلمي لوبډلې مشر جاوید افریدي، د 10 میلیونه کلدارو او د کرکټ وتلي ستوري راشد خان د 1.5 میلیون افغانیو مرستې ژمنې کړي. د اسلامي همکارۍ سازمان له خپلو ټولو غړو هیوادونو، د نړۍ له نورو هیوادونو او مرستندویو سازمانونو غوښتي چې له سیلاب ځپلو افغانانو سره ژر تر ژره ژوند ژغورونکې مرستې وکړي. د افغانستان لپاره د ملګرو ملتونو د بشري چارو ځانګړي همغږي کوونکي ویلي چې اقلیمي ټکانونه اغېزمنې ټولنې له منځه وړي، او له اقلیمي بدلون سره د ځان برابرونې لپاره د افغانانو بیړنۍ ملاتړ مهم دی. په افغانستان کې د ماشومانو د ژغورنې سازمان ویلي چې افغانستان په نړۍ کې یو له هغو هیوادونو دی چې د اقلیم له پلوه ډېر اغېزمن شوی، خو د اقلیم له کړکېچ سره د مقابلې لپاره تر ټولو لږ چمتووالی لري. دغه سازمان ویلي چې نړیواله ټولنه باید په افغانستان کې د اقلیم د کړکېچ سملاسي او اوږدمهاله اغېزو د له منځه وړلو لپاره لا ډېرې مرستې وکړي، او د دې برخې ته ډېره بودیجه ځانګړې کړي. سلامونه، وخت مو په خیر. زه عبدالرقیب سالم او تاسو د پژواک لیدلوري خپرونه ګورئ. په نن بحث کې را سره د طبیعي پیښو ته د رسیدنې په چارو کې د دولت وزارت ویاند مولوي جانان سائق صاحب، د چارو شنونکی سید عبادت الله صادق صاحب، او د چاپیرا ساتنې او اړوندو مسایلو متخصص سید عبدالباسط رحماني صاحب را سره میلمانه دي. تاسو درې واړو ته په پروګرام کې ښه راغلاست وایم. مخکې له دې چې بحث ته راوګرځو، همکار مې په دغه پیښې په اړه راپور لري. د بغلان ولایت په لس ولسوالیو کې وروستیو سیلابونو درانه ځاني او مالی زیانونه اړولي دي. د بغلان ځایي مسؤلین وایي چې د دغه ولایت په نهرین، مرکزی بغلان او بورکی ولسوالۍ کې د تیرې ورځې په سیلابونو کې 130 کسان مړه شوي او شاوخوا 100 کسان ټپیان دي. د بغلان ولایت د والی ویاند وایي چې دغه سیلابونه د یاد ولایت په لس ولسوالیو کې راوتلي چې په ځینو کې ځاني او په ځینو نورو کې درانه مالی زیانونه اړولي دي. بغلان ولایت په ټوله کې د تیرې ورځې راهیسې کوم سیلابونه راغلي دي. تر اوسه پورې په لسو ولسوالیو کې سیلابونه راغلي چې تخمینا ډېر مالي زیانونه یې اړولي دي، او ګڼ شمېر هېوادوال مشاهدات شوي او زخمیان شوي هم دي. په کې ځاني زیان هم لري. چې د ځاني زیان له جملې نه دوه ولسوالیو کې بغلان مرکزي او بورکی ولسوالۍ کې ډېر ځاني زیان لري، او مالي زیانونه یې په لسو ولسوالیو کې دي. تقریبا تر اوسه موږ ته کوم معلومات رسېدلي دي، په ټول ولایت کې په ټولو ولسوالیو کې البته 130 کسه شهیدان لرو، او تر دې دمه 100 کسه پورې زخمیان لرو. د اسلامي امارت د مسؤلینو په هڅه، ولایتي مسؤلینو او ګڼ شمېر د اسلامي اردو، همدارنګه د امنیه قمانداني پرسونل، همدارنګه د ټول ملکي او نظامي مسؤلین چې د تېرې ورځې راهیسې لګیا دي، تر دې دمه پورې د هوایي ځواک او زمینی ځواک ټولو مشترک 130 کس شهیدان او 100 کس زخمیان وصلی دي. نه، طبیعي ده چې دا به وروستي ارقام نه وي، ارقام به ممکن زیات سي، ممکن همدا وروستي سي، یقین سره نسو ویلی چې دا به وروستي وي. خو د هغه د پلټنې کمیټې مسؤولین مجاهدین لګیا دي، انشاءالله وروستي به جزئیات به هم له ټولو هیوادوالو او رسنیو سره شریک کړو. دغه راز د مرکزی بغلان ولسوالۍ د روغتون سرطبيب وایي چې تر دې مهاله ورته د سیلابونو له امله 350 مړي او 70 ټپیان ورول شوي دي. د وایي په مړه شوو او ټپیانو کې ښځې، ماشومان او نارینه شامل دي. کوم سیلابونه چې راغلي وو د مرکزی بغلان روغتون ته په مجموعي شکل باندې د مرکزی بغلان ټپیان او زخمیان راوړل شو، چې دوی تقریبا تر دې دمه پورې موږ 350 شهیدان لرو، 70 نفره زخمیان لرو. چې 350 شهیدانو کې 15 تنه نارینه دي، 18 تنه کوچنیان دي او 2 تنه زنانه دي. شهیدانو ته غسل ورکړل، تکفین وروسته پایوازان تسلیم کورو ته بوتل، او 70 ټپیانو کې د ټولو صحي وضعیت د ډاډ وړو، د لومړني کومکونه وروسته کورو ته لیږلي دي. 100 دانه ټپیان چې صحي وضعیت ښه نه و، دوه منګه د خوندوز او دوشه پاین ته لیږلي دي، او دوه نور مخصوص روغتون کې بستر دي. د هغوی صحي وضعیت هم د ډاډ وړ ده.
او دا ارقام لومړني ارقام دي تر اوسه نهایت سی ویني دي ورکه ډیره ده خلک راځي مریضان او شهیدان ګوري په دې اساسو دغه جسدونه پیدا شوي نه دي پلټنې ټیم روان ده ممکن دا ارقام تغیر وکړي ارقام لوړ لاړ شي او امکانات تر ډېر حده پورې موږ امکانات لري لله الحمد دمه پورې بیخي بشپړه آمادګي موږ درلوده څه چې ضرورت مریضانو ته شهیدانو ته په وخت موږ رسیدګي کړې ده هر څه الحمدلله تر دې بیخي پوره وو یو ښه مانګۍ په ټول ولایت کې په ټول ولسوالۍ کې په ټول رهبرۍ کې ښه مانګۍ وو ښه په مخ تللې تر دې دمه پورې بل خو د سیلابونو له امله د زیانمنو شوو سیمو اوسیدونکي د عجلو مرستو غوښتنه کوي دوی وایي له ځاني زیانونو سره سره یې کورونه هم په بشپړ ډول له منځه تللي دي داخلي خانه بودم یو وخت کې از خانه بیرون شتم کې سیل 100 متر د زیر خانه مې بلند است 100 متر بلند است سرایچه مثل یوې کشتي بارې بین یو بازی میکرد سرایچه مثل کشتي بارې بازی میکرد خانه همسایه ما را از بیخ ریشه به نام سید عالم است که غیر خودش مانده پاک از بیخ ریشه برده گیست تعدای دیوارش هم نمانده گیست مکتب در چهار اطراف خانه ما فقط ما به همراه 26 فامیل داخل خانه بین یک کمر آب بودم مکمل دیگه خانه زیر آب بود از هر طرف مکتب چپه می شد سیل خرباس می کرد آب در 50 متر 100 متر بلند خز می زد فشار آب بخی بالا بود مردم مواشی مال مردم بخی زه بوده گیست حتی که از یک نفر 4.5 ساعت گستم از یک نفر بوده گیست از هر خانه 5 تا 10 تا 4 تا 30 تا 40 مال بوده گیست تلفات بخی بعد زیاد تلفات است دیگه که ما ایساد دمادان 75 نفر بودن 9 تا بوده ایما 6 تا 6 تا بچه 6 تا بچه سرخون بیا زادن میشه 6 تا ای بوده چند تا میشه 3 تا و 6 تا 9 تا 9 تا بوده تقریبا نگم 5-6 خانه که دینج است تلفات مالی جانی زیاد داره خو اینم یه بدر خانه را کلان برده موتر را کلش سید بر داشته دیا بازم دیدن میتونی که داخل خیره کلان از دست داده دار نظر کلش سید برده گیست چند نفر از این منطقه برده باشه؟ تقریبا حدود 45 نفر میاید حالا نیارم شد سید مشخص نیست که چقدر شال سرگم است و اینم یه خود شاید داده سید تقریبا 45 مورد گر کردیم میادی از پس مازم که حکومت کی هستید وقتت بسیار کمک های اولا را دیه بسیار خانه مردم مجور کنید یا مشکلات هایی که زیاد ضرورتش میشه رسی بتانند دو یادونه ده چه در ریاست الوزراء اقتصادی معاونت په مشی په بغلان، غور، بدخشان، فاریاب او تخار ولایتونو کې د سیلابونو له امله زیانمن شو ته د بیړنۍ مرستو رسولو په موخه کمیټه هم جوړه شوه د غراز لوګر کې بیا د یاد سیلاب زبرو لپاره د مرستو ټولولو لپاره خیمه ودرول شوه پښواک خبری آژانس د پیښو رښتینې هنداره لامکار څخه په مننه سایت څخه بحث نه تاسو را پیلو ستاسو په نظر وروسته یو سیلابونو له امله څومره زیانونه اوښتي او وروستي جزئیات څه دي بسم الله الرحمن الرحیم اول خو سلام تاسو او ستاسو همکارانو او ټولو قدرمنو هیوادوالو ته وړاندې کوم وسلام سلام تاسو ته خو بهتره معلومه ده چې په هیواد کې وروستي هم ډېر سیلابونه بارانونه راغلي دي د دې له امله ځینې هیوادوال متضرر شوي او ځینو ته یې نه پام رسېدلی ده د هیواد په سراسر په ټولو ولایتونو کې ډېر داسې ولایتونه دي چې له دغه بارانونو او سیلابونو یې ګټه اخیستې ده چې د هیوادوالو زراعتي ځمکې زرغونې شوي ورسره په څنګ کې د هیوادوالو د زراعت وده کړې ده ممکن چې د حاصلات هم سوا شي تاسو ته بهتره معلومه ده چې زموږ هیواد خپل زراعت او مالداري بنا هیواد ده نو او له بله پلوه به دا ورته وایي چې روغتیا هم په هیواد کې په ځینې ولایتونو کې لکه بغلان و تخار و بدخشان و غور هرات په داسې ولایتونو کې بیا له ځانه سره څه نا څه مشکلات یې نیولي دي هغه مشکلات یې په داسې اندازه دي چې تقریبا په دغه کوم ولایتونه چې ما یاد کړو په دې کې تر 140 پورې شاوخوا تقریبا شهیدان شته او تقریبا تر 100 په شاوخوا کې د زموږ هیوادوال دلته زخمیان شوي دي او ورسره په څنګ کې د هیوادوالو ډېر کورونه هم تخریب شوي دي نو کوشش په دې کې دا روان ده چې په دوی ته اوس رسېدنه وکړو بیړنۍ اړتیاوې هلته څنګه کور کیږي ویل کیږي چې د اسلامي امارات اقتصادي مرستیال ملا برادر هم سفر کړی و تاسې جزئیات څه دي چې اوس مهال د خلکو ژوند خوندیتوب لپاره څه تدابیر نیول شوي نو هلته تاسو ته خو ته یې وړاندوینه وکړه چې هلته اجملا برادر خوند تللی ده او زموږ ورسره په څنګ کې
رئیس عمومی مولوی عبدالرحمن صاحب هم زاهد هلته ده په موقع باندې په هغه ابتدا کې ځان رسولی ده او هلته زیات تر هیوادوال چې په فعلي شرایطو کې ضرورت لري سرپنا ته خوراکي ته او البسې ته ضرورت لري او د دوی څو ډېر مالونه او نوتزیانه وخت ده نو موږ په هغه ابتدا کې دا کوشش وکړو چې له وزارت دفاع سره په همهنګي دا کوشش وکړو چې ځینې هیوادوال چې اوبه وړي وو یا د دوی کورونه ښه تخریب شوي وو یا له مشکلاتو سره سر وو هغو ته هم بیړنۍ مرستې دا وو چې دوی د دوی ژوند هم وژغوري کوم خلک چې په اوبو کې بند پاته وو له هغه وروسته هم دوی ته خوراکي مواد ورسول او دوی ته هم خیمې هلته ځای پر ځای کړي موږ په هغه ابتدا کې چې په بغلان کې زموږ کم هیواد مواد کم وو له کابل څخه هم فوراً مواد ورته انتقال کړو له مزار ولایت څخه مواد ورته انتقال کړو نور داسې ډېر زیات یعنی سره میاس مهاجرین او خیریه بنسټونه هم هلته رسېدلي دي له د مرستو په دې بهیر به خبره وروسته هم وکړو که دا راته ووایاست چې اوس مهال عملیات خلاص شوي کلام دوام لري نه په زیاتو سیمو کې یعنی د بغلان په ځینې سیمو کې اوس هم عملیات دوام لري ځینې هلته ځینې کورونه تخریب شوي دي په زیاته کچه نو هلته کار عمل جریان لري کوشش هم دا ده هلته حاجي نابرادر خان ټولو ارګانونو ته سپارښتنه کړې ده چې تاسې جدي کومک وکړئ کوشش وکړئ چې کار پای ته ورسوي او د هیوادوال کم هیوادوال چې نورې ضرر شوي دي هغو ته هم رسېدنه وکړئ او کم هیوادوال چې شهیدان شوي دي هغه ته تدبین او د هغه وروسته د حاجي نابرادر خان دا وعده کړې ده چې له دوی سره به نغدو پیسو مرسته هم کوي سلامات اوسئ بېرته به تاسو ته راوګرځو صادق صاحب وروستۍ پېښه تاسې شاهد حال یاست چې صادق صاحب کافي معلومات وړاندې کړل ستاسې په نظر د دغه پېښې ته غبرګون څه ګورئ احساس مو څه دی بسم الله الرحمن الرحیم ساحل صاحب تاسو ته په باس کې ډېرو درنو قدرمنو میلمنو ته او ستاسې د پژواک ادارې محترم لیدونکو اوریدونکو ته سلام او درناوی یقینا چې زړه بوګنوونکې واقع ده او دا یو آفت دی چې په درد کې ټول سره شریک استو دا نو یو جبران ناپذیره واقع او حادثه ور نه یوازې دا چې انسانان له منځه لاړل څه زخمیان شلو کورونه ویجاړ شلو د دوی افغانستان چونکې یو زراعتي هیواد دی په مالدارۍ باندې ولاړ هیواد دی بیا خصوصا دغه اطرافي سیمو کې خلک زیاتره کوشش کوي چې د سیندونو غاړو ته یا د خوړونو غاړو ته خپل کورونه آباد کړي هلته دوی مواشي لري یعنی پولو پټۍ لري ونې لري نو دوی زیات د اوبو طرف ته ډیر زیات رجحان د خلکو دای چې عام خپله د اوبو نه استفاده وکړي او هم څاروي استفاده وکړي او هم هلته څړځۍ نه دي یا مثلا پټۍ لري چې هغوی ته د اوبو خور یو نظام برابر ویل بده مرغه چې په داسلو کالو کې به وي مدي خبرې ته توجه خاصه نه ده شوی چې مونږ خوایو چې زمونږ هیواد زراعتي دی مونږ خوایو زمونږ هیواد په مالداري باندې ولاړ هیواد دی مګر هغه سیستم چې د اوبو چې مونږ لوی لوی سیندونه لرو زمونږ خواو شاه هیوادونه چې څومره گاونډیان دي دومره په پراخه پیمانه اوبه نور هیوادونه نه لري لکه مونږ چې دا خوږی اوبه لرو او هدر زمونږ نه روان دي دا یو عاطفي موضوع هم ده یو سیاسي موضوع هم ده اجتماعي هم ده او اخلاقي موضوع هم ده که مونږ دا اړخ راواخلو چې عاطفي موضوع ده نو تاسو فکر وکړئ دا په مونږ باندې چا حمله نه ده کړې چې دومره خلک یې وژلي دي او په یوه ورځ کې د منځه تللي او بېګناه انسانان چې هغه نه د جنگ موضوع ده او نو د چا سره د رقابت موضوع ده بلکې دا یو آفت دی راغی او یو آسماني آفت و او د خلک داخل کور سره مخامخ شلو په ضد کې رااله نو دوی تلفات ولیدل په دې معنی زمونږ غزړه سخت درد دیدلې دي دا چې خلکو کومکونو اعلان کړي دي دا د افرادو خبره نه ده او نه دا زمونږ د اوسنی حکومت د هغه وس نه بار خبره ده چې کوم فکر وکړو چې د باغ ټول امکانات دغه سیلابونه دا زلزلې دا آفتونه دا یوازې په افغانستان نه دا زمونږ په گاونډیو هیوادونو باندې راځي په لویو هیوادونو باندې راځي فکر کوم د شپې په برازیل کې ډېر لوی سیلاب راغلی دی چې د بارانونو له کبله چې په سلګونو خلک مړه دي زخمیان دي او په لسګونو زره خلک د خپلو کورونو نه بېزې شوي دي یعنی هغه متمدنه پیشرفته هیوادونه چې هغوی د ساینس ټکنالوژي د تخنیک او د ننني عصر او علم په بنیاد باندې ټول هغه امکانات لري چې خلکو ته مخکې د واقع نه څنګه خبر ورکړي بیا د واقع په جریان کې څنګه د هغوی سره کومک وکړي بیا د واقع نه وروسته څنګه د هغوی سره مرستې وکړي
صاحب یوی مسئله ته مو پام راړو په ګیان کې پکتیکا کې زلزلې وشوي په هرات کې زلزلې وشوي اوس په بغلان او ځینو نورو ولایتونو کې طبيعي پیښې روانې دي او خلک متضرر دي تاسو د دوی د حکومت لخوا د خلکو لخوا د طبيعي پیښو سره مقابله څنګه ګوري او څنګه نو دا دا ډیره کمزوري خبره به ما ته بریخي مولوی صاحب دلته ناستې په هغې باندې به دوی وضاحت ورکړي دا چې زموږ حکومت دا اوس دا چې ویو چې کمزوري معنی دا چې هغه امکانات نه لرو که نه مثلا دغه ستونزو ته یا دغه پیښو ته طبیعي پیښو ته د رسیدګۍ چې اداره ده دوی موږ ډیره بدبختي دا ده چې زموږ په هیواد کې چې کله جګړه وي جنگ وي لویا پر قدرتونه وي خو یو طرف د هغوی سره ولاړ وي او یو څوک د هغوی په مقابل کې جګړه کوي څوک چې په طرف ولاړ وي دوی هغه مادي مرستې ترلاسه کړي دوی مفکرین وي دوی ماغزه لري او بیا یو وخت چې کله دوی وځي بیا د هغوی نه مخکې دوی منډې وایي هغه کم ماغزه چې دلته باید بیرته په کار شي او دلته ته استفاده وشي هغه بیا زموږ د وطن نه وځي د دلته بیا د خپل وطن دپاره د بیا رغونې دپاره هغه ستونزو او مشکلاتو ته د جنګ نه وروسته موږ ورته ضرورت لرو وطن ورته ضرورت لري دغه جنګ ځپلی هیواد ورته ضرورت لري چې طبیعي پیښو سره مبارزه صحیح نه لسي هغسې چې باید په کار وي نه ده شوې مثلا دا چې یوه پیښه کیږي اوس خو د موږ د هوا پیژندنې اداره لرو چې وروره په د افغانستان کې اوس دغه د موسم د بارانونو دی او د سیلابونو دی دلته په کومو سیمو کې دا وریز او دا هوا پیژندنه میترولوژي دا څه ښیي چې په کومو سیمو کې ورښت ډیر کیږي او څو ملي متره کیږي او څومره بارانونه راځي او کوم سیمې دي چې هغه متضرر کیږي او دغه کیږي د له منځه ځي حتی کورونه پټي ونې انسانان حیوانات نو د دې دپاره باید مخکې د مخکې اعلان وشي چې وروره تاسې حد د اقل خپل هغه ضروري شیان غاړې ته کوي تر څو که دا سیلاب راځي احیانن چې د هغې په ضد کې رانه شي مهرباني رحمانی صاحب تاسو شاید حال یاست چې د پسرلی په دویمه یا وی میاشت کې واوري وشوي او دا بې ساري خبره ده له دې سره په خوا کې په بغلان او ځینو نورو ولایتونو کې د سیلابونو راوتلو موضوع چې په بحث برانګیزه شوې ده او تلفات یې اړولي دي ستاسو له نظره د اقلیمي تغییر له امله افغانستان څومره متضرر بولئ بسم الله الرحمن الرحیم سلام عرض احترام حضور شما بیننده های عزیز مسئله که در حال حاضر بسیار مطرح است بحث‌های اقلیمی در دنیا یک روند بسیار بی‌پیشینی داشته ما ناهنجاری‌های زیادی در سطح دنیا شاهد هستیم به ویژه در افغانستان که بسیار آسیب‌پذیر هست بدون شک ما به این سوال و این حقیقت روبرو می‌سازه که شرایط حتی میتونه سخت‌تر باشه برای افغانستان ما بارندگی‌هایی که از اول سال داشتیم تا اکنون تقریبا میتونم گفت که در طول تاریخ کم سابقه بوده و خب بعد از اینکه بارندگی ها شدید شد باز در افزایش درجه حرارت داشتیم و باز شاید چند روز چند ماه آینده ما حتی پیش بینی شده که افزایش درجه حرارت بسیار شدید داشته باشیم یعنی هوا بسیار گرم بشه بنان افغانستان رو میتوان گفت جزء آسیب پذیرترین کشورهای دنیا هست از لحاظ اقلیمی با توجه به اینکه ما سهم بسیار کمی داریم و ما متوجه از این میسازه که بیشتر از روش های کار بگیریم که در واقع انعطاف پذیرتر باشیم و افغانستان رو در شرایط قرار بدیم که مردم آگاه تر بشن و کمتر تحت دستخوش خطرات اقلیمی قرار بگیرن تیره مننه سایق صاحب صادق صاحب مخکې اشاره درلوده چې د طبیعي پیښو سره مبارزه په مقابله کې ستونزې وي څه ورته وایاست نو موږ به د صادق صاحب د خبرو په جواب کې دا چې وایو چې موږ خو تاسو ته بهتره معلومه ده چې په پکتیکا کې په هرات کې زلزلې وشوې او په ډېرو ولایتونو کې په جنوب کې سیلابونه رالود او دا ده چې په شمال کې سیلابونه راغلي دي موږ تر خپله وسه پورې خپل کومک کړی دی موږ دا چې قدرت طلبه خلک نه یو موږ هغه خلک یو موږ د هیواد او هیوادوالو خادمان یو تاسو ته بهتره معلومه ده چې پرون د بغلان په ولایت کې امنیه قمندان هم په خټو کې لوېدلې وو جمعه په خټو کې ډوب وو د هیوادوالو د خدمت لپاره نو موږ کوشش دا کړی دی هر څه امکانات چې لرو هغه هم پر کار اچولي دي هېڅ پامېدنه مو په دې کې نه ده کړې په ټول هیواد کې چې موږ هر ځای کې یو حادثه منځته راغلې ده هغه ته موږ په خپل وس باندې دانګلي دي هېڅ سپما هم په دې کې نه ده کړې کوشش هم دا کړی ده چې هغه هر څه مشکلات چې وي هغه پر وخت باندې عمار کړو صادق صاحب ځینو نړیوالو بنسټونو د مرستو غږ پورته کړی خو لا هم داسې ښکاره د مرستو ټټر نه کومې نړیوالې ادارې ډبولی او نه کوم هیواد ستاسو په دغه برخه کې غوښتنې څه دي زموږ خو ډېرې غوښتنې په دې کې داسې دي چې موږ له هغو هیوادوالو چې که په داخل او خارج کې زموږ کوم هیوادوال شتمن هیوادوال وي
له دوز خوم دا غشتنه ده چې دوی له خپل هوادوالو سره چې دا د دوی ورونه دي باید دوی د دوی هوادوالو تر څنګ ودرېږي نو له دغه خوم دا جدي غشتنه ده لکه د عزیزی سیوس یو کومک کړی دی یا راشد خان کړی دی نور هوادوال چې شتمن هوادوال هم دي له دوی هم دا غشتنه ده چې دوی له خپل هوادوالو سره کومک وکړي او د هوادوالو مشکلات پر وخت ورسره حل کړي ډیره مننه په خیر وسې صادق صاحب تاسو په دغسې یو بحراني وخت کې چې هیوادوال په ناورین کې دي په سخت وضعیت کې دي ویډیوګانې په خواله رسنیو خپریږي ډیرې حساس برانګیزه دي او ناهیلي دي خلک ډیر خفه دي خپل وطنوالو ته په دغه په برخه کې تاسو چاته سترګې مو چاته دي ګورې سایل صاحب داسې ده چې هغه یو شاعر مولانا صاحب مولانا روم وایي چې جایی که برادر به برادر نکند رحم بیگانه برای تو برادر شدنی نیست راځي دا چې څوک کومک کوي منګه اورو ګورو کنه زمونږ غونډیان دي تقریبا د چین نه بغیر نو ټول اسلامي وادونه دي د دوی خبرګون څه دي د نړیوالو خبرګون څه دي د مرستو حالت په کمزې کې دي د بشري ناورین په مقابل کې د بشري ټولنې خبرګون څه دي څه ډول کومک کولای شي زموږ چې سړی ته تیر شي منګه خپل په اخلاقی لحاظ باندې کو ته فکر وکړو کله چې د الله جل جلاله مولای صاحب ناشته عذاب نازلو په قوم د نوح علیه الصلاه والسلام باندې چې نور افراط ته رسیدل تمرد یو ک مخې واړو کفر یو ک او باید دوی هغه زلالت هغه چپیړه باید دوی د خپل اعمال وګوري اعلان ورته وکړه د پیغمبر په جواب باندې چې تاسو باندې ز عذاب راولم د دې عذاب په مقابل کې پیغمبر ته ونه ویل چې ته غاړې تشه ورته نه ویل چې ته دې غرته وخیجا ونه ویل چې ته ذکر واسکار وکړه بس یو غار ته نه نوزه تازه ساتم په هر حالت کې چې دا کم قوم چې د عذاب په ضد کې راغله دي دوی ظلمان زوړم دا سی ورته ونه ویل سی ورته ویل کشته جوړک کشتی چی ده؟ یو د عقل د فکر د لاس د خپو یو مادی شی ده چې باید هغه عالم اسباب نه موږ استفاده وکړو او هغه خپل ملګری باید هغه ته نجات ورکړ شي نو دا چی یو یا مثلا حضرت یوسف علیه السلام پاچا خوب ویني او په خوب کې یو څه ویني چې نور څوک یې تعبیر نشي راوستلی حضرت یوسف علیه السلام ورته وایي و کالو د پاره تاسو وکړئ وریبئ ذخیره کوي ګودامونه جوړ کړئ و کال راتلونکي کې تاسو دا استفاده کوي دا موږ ته یوازې دا نه دی چې د نن معنی ساينس او ټیکنالوژي او هوا پیژندنه او رسیدګي د پیخو ته او فلان او بسمدان اداري دا مونږ ته خي دا مونږ ته د الله جل جلاله کلام خي مونږ کوو چې راهنمایي حاصلو مونږ د دنیاي چارو د پاره حاصلولې شو او خروي چارو د پاره حاصلولې شو خپل وحدت او اتفاق هم ساتلې شو واتسمو به حبل الله جميعا ولا تفرقوا یو شی سره یو موټی شی سره کومنګ د مولانا روم خبره چې یو بل ته ونه رسیږو د بل نه مسته مو کو دا خوغه خلق دي دا خوغه خلق دي چې وای چې من از این بیش ندانم که کفن دوز دیچن بهر تقسیم قبور انجمنی ساختن دید د علامه اقبال خبره د دو قبور او د قبرونو د تقسیم د پاره انجمن جوړ کړی دی د کم زیه کی دا اوس په غزه کې سال روان دی د څه کولې شي د څه پریکړه کولې شي ای دا غوی د پاره د دزبندې څه وکړل نه یو سل درې څلوخ یوادونو بیګا په ملل متحد کې رائے ورکړل چې باید د حکومت پر رسمیت پیژندل شي الته وینې تویږي الته انسانان وجل کیږي د خو طبيعي آفت یا دا غي وړاندوی نه څنګه وزمنګ د پاره مشکله بوه یا به موږ په وخت رسیدګی نه کړی یا به د دین روسته کوم مثلا یوازې دانه چې عزیزی سیب دی یا راشد سیب دی یا یو څوک خدای دی وکړي موږ دا یو ګیلا سوبه دی تر سوالې شو باید کومه کوسره وکړو دا زمنګ اخلاقی دنده ده دا زمنګ وظیفوي دنده ده دا زمنګ ایمانی او افغانی دنده ده موږ دې ته ونه ګورو چې موږ ته څوک کومه کرا رسولې شو زه دا درې تیش ولایتونه د یو ولایت سره سړډول کومه کولای شم د ځوانانو په لحاظ سره سړډول کومه کولای شم مالک کومه څنګه کولای شم څنګه رسیدګی کولای شم که زه هیڅ هم نشم کولای که زه ټرک نشم ډکولای والله ما تاسو یو بوتل وبخورلای شم کنه زه باید د اوس د اتحاد د وحدت د یووالي د همغږي د همدلی موقام داده منګه ته بل څوک نه را رسیدي منګه ولیدل نه په جنگ کې منګه ته څوک را ورسیدل نه په طبي آفاتو کې را ورسیدل نه په په ولګو پتند کې را ورسیدل او او عامار ورکی چې 90% غربت دی بیکل و یا 80% غربت دی اله جک شو اله ټیټ شو او په میلیارډونو ډالر د کومه کم وک دا کومه کم زیته لاړ دا خو چستا گرفت ته څونه پیسې را لګي او ما سمراسته کې نو دا گرفت د ولګي د تندې د بیچارهګي د مرز د فقر او د تنگستۍ دا خو به دراول ویږي کنه دا څنګه صادق صاحب فکر کوي چې تم یا غوښتنه نه دی په کار خصوصا د طبیعي پیښو مدیریت په برخه کې بلکې اسباب په کار دی او لاس په کار کې اصلا زه خو یم چې د اسبابونو مخې اخلاق په کار دی په څه معنی کم هیواد کم ټولنه
کم خلق کم ملتونه دو شیان ولری دا اوروج تر رسیدگی دا دو شیان اخکت شول په وجود کی دا زوال پذیرکیږي. اول چیه د اخلاق او دویم علم. علم او اخلاق لازم او ملزوم دي. اخلاق دي چې مونږه اوروج تر رسي. اخلاق څه ته وي؟ اخلاق دا نه دی چې دا مونږه تاسو فکر کوو چې یو څو شیان محدوده ده اخلاق دي. نه، هلته دغسې یو ناورین راغلی دی، خلک مشکل سره مخامخ دي، مړه دي، زخمیان دي، او د مړو او د زخمیانو نه علاوه سایل صاحب په زرګونو خلک متضرر دي. دا اوس اچ مړه دي خو ځه دفن یې کړل، اچ زخمي دي خو ځه شفاخانې ته بوتل. دا چې بیچاره اوبه نه لري، ولګې سره مخامخ دی، مریضان کیږي، سوی ته غزې طرف ته روان دي، خوراک چاته نه رسیږي، ماشومان دي د ولګې او د تندې او د مرض سره مخامخ کیږي. هغه اوبه ککړې دي د دې د پاکۍ دپاره، د دې د صفایي دپاره، د دې ته لاسنیوي دپاره. دا زما اخلاقي دنده ده که زه په داسې وخت کې خپل ورور ته او خپلې خور ته چې هلته په داسې چغو او په سورو او په فغان باندې اخته دي او دغه نږدې د سالنګ ناخوا داسې واقع شوې ده، زه دوی ته رسیدګي نشم کولی. څنګه یې دعا کوم چې زه نه پیږم فلان کوم او بسمدان کوم؟ هیڅ هم نشو کولی تر څو چې خپل یو بل ته ونه رسیږو. که خپل هم یو د بل لاسنیوی وکړو، خپل یو بل ته ورسېدلو، نو موږ به اخلاقي لحاظ باندې لوړ شو، اوچت به شو، نور به خلک هم بیا که څوک مرسته کوي فبها، که نه کوي، که زما سل موټره هلته حاضریږي کومک دپاره، او که د یو این او یا د سر صلیب 15 موټره ولاړو، د ټولو سترګو هغې طرف ته دي. ولې چې موږ کله په کوپونونو عادت شوی استو، کله په پاکستان کې په راشنونو عادت شوی استو، دلته په میلیاردونو په ډالرو عادت شوی استو، موږ لاسنیوی پرېښی دی. لاسنیوی دې ته نه وایي چې زه د اتمان چاله پیسې ورکړم، لاسنیوی دې ته نه وایي چې زه د یو این په تھرو باندې خلکو سره کومه. دا اگر چې هغه د هغوی اخلاقي وظیفه ده. څنګه چې رحماني صاحب اشاره وکړه، کومه خبره ستاسو کې دا جرات څوک دا ټول باید وکړي؟ دا سایل صاحب تھی وکړي د یو ژورنالیسټ په توګه باندې سخت حالت کې باید زموږ ژورنال پاکستان ستاسو ټیم هم تللی دی. څوک چې وظیفه دار دي هلته ورغلي دي. حکومت لکه څنګه چې مولوی صاحب اشاره ورته وکړله چې والي صاحب بډې راوالي دي او دې ته نه ګوري چې زما دریشي ککړه شي، زما په بوټانو کې خټې نه ننوځي. مثلا پیلوټ د هلیکوپټر دې ته نه ګوري چې هوا خرابه ده، په ککړه او په خراب هوا کې هلته نشست کوي او هغوی سره کومک کوي. څوک چې دي د چا څه شی اوس رسیږي؟ فقط لاسنیوی، فقط کومک. خلک د خټو رایستل، د خټو رایستل همدغه موقعه ده. وحدت دی، یووالی دی، چې هلته زه قندارۍ وینم، کونړۍ وینم، بدخشۍ وینم، کابلۍ وینم، د خپل خولیو سره، د خپل لباس سره، که دریشی کړي، که پکولې په سر کړي، که پټکی والی کالته ورشي، دغه خلک به زړه واخلي، اوچت بشي چې دغه زما وطندار دی، ماته کومک ته راغلی دی، چې موږ د نورو ټولو خلکو نه مخ واړو او دې ته مخ راواړو چې زیما او زما مرسته زما ورور زما خور کوي. دا اصل ده. رحماني صاحب، طبیعي پیښو سره مبارزې او د خلکو ژوند ژغورنې لپاره څه پکار دي؟ خب مسئله که من میخوایم به او پردازم این هست که ما در حال حاضر بحث مبارزه و مجادله در دنیا دیگر نمیبینیم. با هیچ حوادث طبیعی ما نمیتونیم مبارزه بکنیم، به خاطر که جزء طبیعت هست و این از ترمینولوژی حوادث حذف شده که ما بیاییم با یک پدیده طبیعی جنگ بکنیم. و مسئله کلی هم همین هست. وقتی در شرایطی که توسعه یافتگی انسان ها میآید، به اصطلاح طبیعت را انقطاع میکنه، طبیعت را قطع میکنه، با طبیعت به اصطلاح وارد یک ناهنجاری میشه، بس خطرات به وجود میآید. مثلا اگر شما حالت را تصور بکنیم که اگر فردی در محیط باز قرار داشته باشه و زلزله صورت بگیره، مطمئنا زلزله به هیچ آسیبی نمیرسانه. و وقتی در داخل خانه بره و زلزله صورت بگیره، اگر خانه مثل خانه مردمان اوریان هرات باشه، مطمئنا به او آسیب میرسانه. چرا که خانه یکی ساخته، یعنی توسعه یافتگی که پیدا کرده و توسعه یافتگی مخالف با طبیعت بوده، طبیعت درک نکرده و خودش در حقیقت به خودش آسیب رسانده. ببینید مسئله ای که امروز خیلی مطرح هست همی هست که این بحثای هست بر مبنای برنامه ریزی ها، بر مبنای شرایطی که ما در هر منطقه داریم. مثلا ما در افغانستان باید بفهمیم که جوامع ما کدام مناطق تهدید میکنه، کدام مناطق کجاها. خیلی جاهایی از افغانستان هست که ما برفکوچ ها داریم، اما مردم تحت دستخوش برفکوچ ها قرار دارن، همچنان هستن. خیلی جاها سیلاب ها داریم، همچنان تحت خطر سیلاب ها قرار دارن. آن چیزی که ما انجام میدیم این هست که نوشدارو بعد از مرگ سهراب هست، سیلاب وقوع پیدا میکنه، مردم جان خود را از دست میدن، زخمی ها باقی میمانند، داغدار زیادی، خانواده ها متلاشی میشه. تنها کاری که ما میتونیم بکنیم با امکانات بسیار محدود این هست که یا زخمی ها را مداوا میکنیم و یا بالاخره در غمشان شریک میشیم.
اما هنری که باید سازمان ها و ادارات مربوط باید انجام بدن بدن در کشور آسیب پذیر مثل افغانستان این هست که وزارت مثلا دولت در امور رسیدگی به حوادث قوی تر از وزارت دفاع باشه، کشوری که بسیار زیاد آسیب پذیر هست مثلا قوی تر از وزارت داخله باشه. آخر ما چقدر باید درس بگیریم؟ چند تا حادثه دیگر مثل حادثه پکتیا، مثل حادثه مثلا هرات، حادثه بغلان، جلال آباد، هر گوشه افغانستان ما حوادث داریم. چقدر حوادث دیگر باید وقوع پیدا بکنه تا ما سر در گریبان بکنیم و بگیم که خب حالا باید ما تخصص گرایی بکنیم، حالا ما باید حوادث سر بشناسیم، ارزیابی خطر بکنیم. اینها خیلی مهم است، اینها جزء امنیت انسانی هست. امنیت انسانی برمیگرده به امنیت ملی، یعنی وقتی در یک جا مردم از لحاظ حوادث آسیب باشن، خطرات طبیعی اونا را تهدید بکنه، در حقیقت این هم یک نوع امنیت هست، این هم یک نوع آرامش هست که متاسفانه همین لحظه تحت خطر قرار داره. حتی ما میخوایم یک قسمت دیگری از تحقیقات که شده مثلا در بود زلزله در توسط یونسکو شده، همین لحظه اسنادی وجود داره، اگر همکاران سایق صاحب فکر میکنن در وزارت رسیدگی به حوادث هستند میتونن اون باز بکنن که یون هبیتات اون انجام داده روی چند ساختمان در کابل و مزار. تقریبا 50% ساختمان ها با یک زلزله بسیار اندک میتونه که فرو بریزه و عین همون فاجعه ای که ما در هرات داشتیم این فاجعه ها رو تکرار بکنه. بنابراین وقتی و زمان او رسیده که ما بیاییم با یک نگرش دیگر، با برنامه ریزی دیگر وارد عمل بشیم. سکتور حوادث در افغانستان مثلا سکتور صحت به اصطلاح مستقل بشه، دارای هویت خاص خود خوب بشه. ما مثلا سکتور حوادث در افغانستان ما رسیدگی به حالات به اصطلاح غمشریکی داریم، این یک چیز میتونیم بگیم، نه به رسیدگی به حوادث. رسیدگی به حوادث از شناخت حوادث شروع میشه، از آمادگی شروع میشه، از کاهش‌دهی شروع میشه، از هشداردهی شروع میشه، از آگاهی‌دهی شروع میشه، از برگزاری برنامه ها در سطح پوهنتون ها شروع میشه. اینا همه بحث رسیدگی به حوادث هست. حتی رسیدگی به حوادث ای هست که ما همین لحظه چقدر تیم های جستجو و نجات داریم. مثلا اگر شما بیاین حادثه بغلان رو بررسی بکنین، آیا بعد از چند لحظه، بعد از چند ساعت تیم هایی که جستجو و نجات بودن، تیم هایی که از خود ما بوده باشن، مسلکی بوده باشن، تخصص آموزش دیده بوده باشن، امکانات که در عصر حاضر عصر امکانات است، با امکانات رفتن به ساحه و پاسخدهی کردن. چقدر درست است که پلیس رفته، درست است که نیروهای امنیتی رفتن، اما این آخرین چاره همی هست. اما در حالی که در کشور مثل افغانستان وزارت رسیدگی به حوادث باید روی این موضوع باید بپردازه، ما تیم های جستجو نجات باید داشته باشیم. اگر ما نمیتونیم جلوی مثلا هشداردهی را انجام بدیم، باید انجام بدیم، حداقل بتونیم رسیدگی به موقع را توسط تیم های جستجو نجات انجام بدیم. و از طرف دیگر وقتی یک حادثه صورت میگیره، بحث های مدیریت حادثه هم بسیار مهم است. تا جایی که من خبر دارم در چوکات وزارت رسیدگی به حوادث ما یک سیستمی داشتیم به نام NDMIS که ای توسط IOM و دونرهایی که وجود داشت وقتی تنظیم شده بود که حتی در منطقه بی بدیل بود سیستم. آیا ما از این سیستم در رسیدگی به حوادث و مدیریت حالات اضطرار استفاده کردیم یا نکردیم؟ آیا اتاق مدیریت بحران ایجاد شده یا نشده؟ آیا ما مثلا تانستیم سازماندهی بسیج سازی منابع و مانیتورینگ ساحره به صورت دقیق انجام بدیم یا خیر؟ اینها موارد و مطالبی هست که در دنیای دیگر، در کشورهای دیگر، حتی در کشورهای همسایه ما که اونا را اصلا به نظر نداریم، همین لحظه در حال اجرا هست. همین لحظه اونا دارن از این به اصطلاح روش‌ها استفاده میکنن و اینها چیزهای بدیهی هست که ما متاسفانه نداریم و جای نگرانی هست. دیره مننه سایق صاحب رازو د مرستو بهیر ته اوس مهال هلته کومکونه څنګه تقسیمیږي؟ آیا یوه بیړنیو مرستو کمیټه هم جوړه سوې ده؟ وظایف څنګه تقسیم سوي دي؟ روغتیا پالان څه رقم هلته خدمت بوخت دي او نورې چارې څنګه تنظیمیږي؟ یوه به یوې خبرې ته راسو صادق صاحب خبرې زه تقریبا په کامله معنا تاییدوم. یوه خبره به زه وکړم د هیوادوالو د آګاهۍ دپاره.
موږ په هرات کې زلزله درلوده، په دې وخت کې له موږ سره په ټول افغانستان کې په ټولو ولایتونو کې هیوادوال سره راټول شو د مرستو د دې لپاره خپله هر څه چې په توان کې و دای سره راجمع کړو هرات ته ولېږل. او ځینې شتمن هیوادوال چې په هر ځای د دنیا په هر کونج کنار کې و هغو ټولو همکاري وکړه، هغه هرات ولې دې ډېره ښه پایله درلوده او موږ ور ځینې منندوی هم یو. یوه خبره به د رحماني صاحب په خبرې په جواب کې وکړم چې موږ اوس هم عامه آګاهي لرو او موږ تقریبا په زرهاوو خلکو ته عامه آګاهي ورکړې ده او د جسدوی نجات څه ملګري لرو، دا اوس هم ساحې ته لېږلي دي. هلته موږ له دوی څخه پوره کار اخلي او هغه کوشش کوي یعنی په سر او په مال باندې اخته دي چې که څه د دوی د سر زیان وي هم دوی کوشش کوي چې هیوادوال وژغوري. ستا د سوال جواب ته به راسم، هلته اوس په بغلان کې داسې یو ترتیب جوړ شوی ده چې یو کمیټه جوړه شوې ده د والي په مشرۍ کې د علماو شورا رئیس او د علماو شورا عضوې پکښې دي. هر څه هر ځای چې کوم مواد راځي هر څه راځي کومکونه هغه سره جمع کیږي او مسلم کیږي، وروسته په شفافه توګه هغه کوم هیوادوال چې مستضرر وي هغو ته رسیږي. فی الحال چې تقریبا زیات تر هیوادوال ما مخکې درته وویل چې موږ خپله کوشش کړی ده چې له کابل او له مزاره او په بغلان کې چې کوم مواد لرو ټول هغه هیوادوالو ته لېږدلي دي. نور هم په پلان کې لرو که ضرورت سي چې دلیم څه مواد وي هغه هم لېږو. نو ځینې نورو خیریه بنسټونو او ځینې نورو وزارتونو لکه مهاجرینو دې هم زیات په زیاته کچه مواد هلته وړي دي او کوشش یې دا ده چې هیوادوالو ته تقسیم کړي. ډېره مننه صادق صاحب. طبیعي پیښو سره د مقابلې لپاره د نړیوالو ادارو او بنسټونو مسؤلیت څه دی او فکر کوئ چې په افغانستان کې دوی دا مسؤلیت ادا کړی؟ نه، هغسې خو نه ده ادا کړی څنګه چې لازمه ده چې ادا کړي، خو دا چې دوی ادا کوي څنګه ادا کوي، خپل پروګرام لري، خپل دفتر لري، خپل امکانات لري، څه دپاره راغلي دي، څومره د دې خبرو دپاره کار کوي، څومره د بشر حقوق د تامین دپاره کار کوي، که دا یوازې د شواره پورې ده او که نه عملي اقدامات یې هم کړي دي. موږ چې ګورو ما مخکې په خبرو کې ورته اشاره وکړله چې په میلیاردونه ډالر دلته مصرف شولو، زمونږ دوه ډېرې طلایي دورې چې یوه آرام ترینه دوره و څلوېښت کلنه او یو مالدار ترینه دوره و شل کلنه، موږ د دواړو نه سمه استفاده نه کړې، نم د خپل آرامۍ نه استفاده کړې ده، نم د مالدارۍ نه استفاده کړې ده، نم د نړۍ نه استفاده کړې ده. موږ په ملل متحد کې پنځه څلوېښت کې دی جوړ شو، په شپږ څلوېښت کې زه غړی وم افغانستان. مګر هغه استفاده چې نورو هیوادونو چې موږ ورته وایو چې زما په مخ کې پیدا شو او زما په مخ کې رالوی شو خاپوړې وکړلې هغوی نو فکر کوي چې صحیح استفاده نه، زمونږ خپله بې غوري وه، زمونږ خپله خودخواهي وه، زمونږ خپله قناعت و. خلکو فکر کوو چې سکړک او صابر رسیږي دا ډیره ده کنه، نور څه کوو؟ پاچا بس تخت او بخت برقرار وشو، السلام علیکم، نور څه نه وو. که څوک راتلل هم بس ویلې چې فلان راغی او فلان یې کوس شو، خلک نه وو خبر. یعنی شعوري لحاظ سره خلک په دې نه پوهېدل چې دا حکومت جوړوي څوک، چا د پاره جوړیږي، د چا نه جوړیږي. فکر یې کوو چې دا حکومت کوم ماشین دی چې چلیږي، فکر یې که نه کوو چې دا حکومت زما بچی دی، زما اولاد دی، ما پې تحصیل کړی، ما پې تعلیم کړی دی. نړیوال بنسټونه او خیریه ادارې دوی خپل مسؤلیت باید ادا کړي که حکومتونه دوی باید په کار راولي او استفاده ترې وکړي. زه خو وایم چې خلک باید حکومتونه په کار واچوي، حکومتونه نړیوالې ادارې په کار واچوي. خپل هغه موږ کوم جغرافیایي موقعیت لرو دی په ما کې څه ویني، که دا علاقونه ونیسه چنګیز خان او بالاخره د ناټو او د روسانو د انګلیسانو پورې، زما آبادۍ دپاره نه دي راغلي، دوی د خپل کار دپاره راغلي وو. رالو دې ته چې زه اشر لرم، زه اتفاق لرم، زه وحدت لرم، زه یووالی لرم، زه دا په کلتوري لحاظ لرم، زه دا په روایتي لحاظ لرم، زه دا په غوبلو کې چې د موږ او تاسې عام استعلامي ویله په وطن کې موږ لرو، که هغه د غنمو دي که د جوارو دي، یو بل سره مرسته کوي. دا هغه اصل دی چې بیرته باید ژوندی کړو، دا په کلیوالي ژوند کې ژوندی کړو، دا په خپلو کروندو کې ژوندی کړو، دا په خپل ځوانانو کې را ژوندی کړو. موږ بیا ډبې ته رشد ورکړو، موږ بیا حجرې ته رشد ورکړو، موږ بیا ګودر ته رشد ورکړو، موږ که په کورونو تمنلونه ورغلی دي خو هغه روایت باید وساتو. موږ که بیټکې لرو او که په اصطلاح د پېښوریانو ورونو او یا حجرې لرو، خو باید موږ خپلې ډبې ته بیا رشد ورکړو. موږ جومات بیا باید آباد کړو، جومات یوازې د مانځه ځای جوړ نه کړو، جومات زما د مشورې ځای، زما مشري، زما کوم مشکلات هغه باید مخې ته کېدم، د کلي او د ولس اتفاق راولو، وحدت راولو، تر څو چې موږ داسې پېښو کې د اشر په لار باندې، د یووالي په لار باندې، د چاندې په لحاظ باندې او یو بل سره د غږ
یعنی دی وی چغی په بنیادم باید منګه را پاتیو منګه په وزیرو کې یو څلرو د چغی په نوم ماری کنه اگر چې یو خر आवाज نه دی هغه یو بل سنس باندې دی خو خیر کومنګ ویو چې دس یو چل وشو او منګه را پاتیو او د طبيعي حوادثو په مقابله کې دا غي په مقابله کې ودریګو د حکومت سره ملاس یو کو خپلم باید خپل مټي وتړو خپل دغه فکر را ژوندې کو دا باید په جماعت کې امام سیبو کې دا په کور کې پلارو کې دا په ادارو کې رئیسانی وکي وزیرانی وکي او دا باید زتا سویم چې په مکتب کې معلم وکي او دا زمونږه هغه دند د چې اخلاقی دند د جدا تر سره رحماني صاحب دی ورستې پختنې په توګه د طبي پیخو او ناورین مخنیوي لپاره لوړان د کوم تدابیر لازمی بولی؟ ببینین بحث این که ما چگونه به مدیریت حوادث سر انجام بدین یک بحث بسیار دراز مدت هست، اما مسئله ای که مهم است این است که ما باید اولویت ها را بشناسیم. در حال حاضر چه اولویت های برای مردم ما مهم هست که تا اندازه توان خطرات پایین میآید، تا اندازه توان ما مردم را مسئول نگاه بداریم، و از طرف دیگر مردم هم باید در بحث کاهش دهی خطرات حوادث سهم باشن، یعنی تشویق بشن. در ابتدا جای داره که ما روی فرهنگ سازی کاهش دهی خطرات حوادث کار بکنیم. ببینید هیچ وقت در هیچ جای دنیا هیچ خارجی نیامده به یک فردی که به کشور دیگری باشه در مسائل بسیار مهم و توصیه‌یوی مثل مسئولیت در برابر حوادث به همکاری بکنه یا کار بکنه، مگر اینکه خود مردم به اصطلاح احساس مسئولیت کرده باشن. این مسئله بسیار مهم است که از ملا امامان از مساجد گرفته تا تمام سکتورهای مختلفی که با اجتماع و با مردم در ارتباط هستند با مردم تشویق بکنند. مسئله بعدی هست که اینها مسائل دراز مدت هست. از طرف ساختاری که ما در وزارت معارف داریم، در وزارت تحصیلات عالی داریم، اینا همه جزء کاریکولم ها شه و جزء آموزش ها شه و جزء برنامه ها شه و که از این لحظه آگاهی دهی شه و افکار تنویر شه و به این که ما باید در حوادث رو بشناسیم. هر جایی که زندگی میکنیم ما خود ما شرایط ایمن برای خود فراهم بسازیم، و رفته رفته مسائلی که امروز در اقصا نقاط افغانستان وجود داره، مثلا فرض کنیم سیلاب که ما در بغلان داشتیم، خب خیلی خانه ها در مسیر رودخانه ها بوده، خیلی خانه ها در نزدیک سیلبرها بوده، استانداردهای بسیار دقیق ساخته شده، کدهای بسیار دقیق مهندسی در این قسمت ایجاد شده، و این کدها و این استانداردها توسط مثلا شوراهای منطقه به منصه اجرا گذاشته شده، نظریات مردم هم حتی در این مسائل گرفته شده، مسائل حقوقی که در موضوع وجود داره، مسائل اجتماعی که وجود داره، بحث‌های اقتصادی که وجود داره توسط سکتورهای مختلف باید در این مورد بحث شده و بررسی شده. بنابراین بحث مدیریت حوادث بحث مهمی است که هر چه زودتر باید روش توجه شود، روش دقت شود، تا حداقل بتونیم این خطرات را کمتر بکنیم تا جان و مال مردم حفظ بشه. سلامت لتاسو دریواړو درنو میلمنو، ډیره مننه سیمون سره په پروگرام کې ګډون وک. درنو لیدونکو دا وه د پښواک تلید لوري د دیونه خبرونه تر بیا خو وخت.